بالعالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح ده شرح بسلسلة كده مبارك درسنو، فأخيراني الدرس كي منغ آغا مسلي بين كريوي جي آغا ده صلاة الضحى سر تعلق ساتي ده چاش تمان زسر نو باغا باب كي جي كم حدیثون دي كم مسلي دي آغا تفصيلا بيان شئ داغين بعد بيا مؤلف رحم الله وباب روڑ ده باب التطوع، باب بيان ده آغا منزكي چاغا نفلي ده تطوع ده باسل كي آغا استيشوه ده ده طوعنا يا ده طاعنا. علماوي هي العبادة النافلة، تطوع آغا عبادة توي چاغا نفلي أو نفلي ستوي فرزنا علاوه. لك غنيمة ولكي أنفال، يسألونك عن الأنفال، أصل مقصد مجاهد خدا غنيمة نيكنا، أصل مقصد خدا الله رزا دا جدا دين زور ورشي دا الله خبر وچتش، خدا غنيمة بي زياتي دي، غنيمة بي سده زياتي، نزو كأيت أنفال ولكي نفلي عبادت بفرزي باندي بي زياتي دي. خودلتا سوك دا ویلیشی چیرا نفلی منزه مسئلی خومخ کی ذکر شئی ولی دا منزه سنت ذکر شئی نو ماسپخین منزه سر سنت دی، ما زگر سر اشتی کنیشتی، ما خام سو دی، ما سخوتن سو دی، سهر سو دی، بی ولی دلتا دا مسئل را وڑا. نو جواب داری چی نفل عبادت پا دو قسم دی، یو آگا نفلی عبادت چی داغی خاص وقتی او یو آگا نفلی عبادت چی داغی وقت نی. یو آغا نفلی عبادت چلاغی وقتی او یو آغا چلاغی وقت مقید نئی. نو آغا نفلی عبادتونی چکم ذکر شیو منزونه داغی خپل خاص وقتو، لکو ده سهر منزه سنت خپل وقتی، مصبخین ده منزه سنت خپل وقتی، خود ده چکم نفلی منزونه وست براوری با دی باب که ده دیده پارا خاص وقت نیشتی. نو دی آغی که ده فرق تی، دیر قیمتی باب دی پا دی که با نو دیر قیمتی باب دی او پا دی که با دیر اهمی مسئلی مخی ترازی داو دست نباد دو رکات کول در حین چلی انسان نگوناوشی بیا منز کول دی انسان سحاجتی دا غید پار منز کول دی استخاری مسالا تفصیلا دی استخاری دا منزد طریقہ مسائل دا طول پا دی کرو دی. الفصل الاول که اولنی حدیث تی عن ابی حریرت رضی اللہ عن ابو حریروی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لبلال عند صلاة الفجر. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلال توي ده سهر ده منزب وقت. بلال ابن رباح رضي الله عنه. ويا بلال اي بلالا حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام. اي بلالا ما تا آغا عمل بارک خبرو کا چی تا پا اسلام کی کلی یو دیر امید تی ساتی چی دا با اللہ قبول کرد، یو عمل دیسی چی انسان تی دیر امید چی دا با اللہ قبلی. فا انی سمعتو دقن علیک بین یدی فی الجنہ، ما استاد پیزارو کشار پا جنت کی اوری دلی،
ناغوتي ما عملت عملا أرجى عندي أني لم أتطهر طهورا من ساعة من ليل ولا نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. ويا رسول الله دي سيس عمل غمات نخكري خيو عمل دي چه كلم ز أو دسوكم چاردامكم كدشبيو كدورزي نو ددي او دسنا ددي چاردام نبات بيز منسكو مسمر چه الله زمان دا پار لکلي دا حدیث پا صحيح بخاري سي مسلم كي دي وز دي حدیث كي ديري مسئلی دي یو مسئلہ دا ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چلی بلال نتپوس کی جی کم عمل لے چستا دیر امید دیر آئے بارکنو نفلی عمل تپوس دی کئی فرضی خوب اللہ زی مغا کئی فرضی خوب پٹول بفرض دی اس کا غدی سے ویلے چیزی دا پینزو وقت مونس کو نو پینزو وقت مونس کو پٹول اللہ زیم دی نو تپوس دا کم عبادت پا بارکی دی نفلی عبادت پا بارکی دی فرضی بارکی نی دی یہ سڑے ہوئی چیئے رضا ماں دیر ہمیں سہر منزے کم سہر منز کو ٹول کئی بیا بل دیسی ہوئی چی زکاة ورکوم پا مال کی نا تا پوس دلتا دا نفلی عبادت یعنی تا کم خاص نفلی عبادت کے ولی ویزی که چی ماستا دا پیزار و آواز ووردو پا جنت کے یا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لی دلائی دا میراج پشپبانی پا جنت کے یا او تا کشف شوئے دے اولی دلائی دے اللہ و تخکار کردے جیلا بلال دوگر پا جنت کی نو بلا فائدہ دلتا دارا ہوا تا چی دینداری انسان دا کم زینا کم زیتا ورسی دینداری انسان دا کم زینا کم زیتا ورسی دوست دا حبشی دے قوم و نسبی دا سی زورور ندی دا رنگ نخیست ندی مالدار ندی خو کم زیتا ورسو دی دینداری او آغا ابو جهل ابو لهب ولید ابن المغیرہ او دیسی نور غرر کسان خمال دارا خنسب والا خزور ور خخیستا او آغا جهنم کی دی دین انسان خیستا کئی او دین انسان وجتای مخی ما دا خبرتا اس طبعا کردو چی دا دینداری دا انسان هر عیب پتے گی بے سوک دیتا نگوری چی دی سڑی کی دا مسئلہ دا بدن یا دا کم نسب یا نا دیتا سوک نگوری لیکن اسی او علیمی چاگا پا امت کی محبوب یا خلق و سر محبت کی یہ اس سڑیم دا گا دیتا نگوری چی پوزے گٹھلا خلے گٹھلا رنگی سپین دے کا رنگی تور دے چیت دے کا دنگ دے مالدار دے کا غریب دے نسب اشتی کا نشتی بچی اشتی کا نشتی زور اور دے بدن نگے کم زور یو سڑیم دیتا نگوری دی علم مولا دا ہر سپٹ کردی خلق ور سر محبت کی سرد دی چاگر کی وہ بدنی عیبو نہیں لکہ ما تا استاد امام عطا رحم اللہ وقیبان کردو چی دا امام ابو حنیف رحم اللہ استاز دی وقت مور دا نسیت کردو وقت شکل ندیر بدرنگو امام عطا رحم اللہ تکتور غٹی سپی می او غٹی شنڈی او دا بدن چیتو مو گوڑو مو نو مورو تا داویلو زویوی دا ہر سری پا علم پڑکا علمو کو اللہ تیو غٹ امام جوڑکو دا امامانو استازی تی جوڑکو پا حرم کیو بیا غناسو پا مکہ کی پا حرم مکی کی دا غا حلقاو دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ما شاگردو چاہتا دیتا کتون دا سر چی رنگی تور دا اس پی می گھٹی دا شنڈی پیڑی ایچ چاہتا نکتو ارچا چی کتو دا غصر دے کتو علم تے کتو دین انسان اچت کی دین انسان لعزت ورکی دیسی عزت من کی چی حیران بشی ہوتا تو او دنیا پرس سڑے دے مالدار دے او کا زورور دے سو کوئی دے دیسی دے سو کوئی دے دیسی دے قوم ادائی دے و نصب ادائی دے و پیسی و سرشتی و نشتی و دی شکل تے ہوگر و بدن تے ہوگر و بچو تے ہوگر در کسی کے خوی دیندار و بارک یو کسون در کسی نکے دیکھ جی دین والا دا ہر سپٹ کری دوم رو سر دا خلق و محبتی چی دا کور دا دیوارون سرم خلق محبت کے
یو عالم چې خلک ورسره محبت کوي چې داغه په کلي باندې تیریږي نو داغه هغه کلي کې هم لږ ودرېږي. دا ګوره د پلاني شیخ صاحب کلی دی او دا د هغوی کور دی هغه چې ښکاري. دومره عزت الله ورکوي په دې دین سره چې ستا د کور د دیوالونو سره هم خلک محبت کوي. ستا د دې دینداري د لاسه به ستا د کلي د دې خاورې سره هم خلک محبت کوي او خلک یادوي. او هر سړی نسبت ځان ته کوي دا ګوره موږ کې دی او دا پلاني قوم موږ کې دی دا عالم موږ کې دی. په عکس دې وګوره دنیا پرس چا پیسه کار وي سړی ډاکټر دی ډاکټر دی ځاله ډاکټر دی سړی انجینیر دی ځاله سړی مالدار دی الله دې ورکړه ډېر مال ورکوي کسو. او چې یو سړی دیندار دی عالم دی علم ورسره دی الله یې وځلی د ستورو په شان. نو بلال رضی الله ته وګوره د کوم ځای نه د دې دینداري د لاسه الله راوچت کړو کوم ځای ته ورسو چې په جنت کې د هغه د پیزارو اواز پیغمبر صلی الله علیه وسلم واورېدو او عمل هغه وکړو. نو بله مسله ته دا ثابته شوه تا وکړه شو اعلان هم کړی و مخکې اعلان دې کړی و چې موبایل یې بندې کړي. د دې نه بعد به دا اعلان په یو څو ژبو کې کوو پښتو کې انګلیش کې اردو کې پارسی کې. نو دې حدیث کې بله مسله ثابته شوه چې بلال رضی الله عنه جنتی دی دا یقیني خبره ده او دا زمونږ عقیده ده. دا اوس عقیدې مسله یاده کوي چې د چا دپاره به د جنت او د جهنم گوئی دا به نه کوي الا دا چې الله او د الله رسول ولا گوئی کړي. د دین علاوه دیندار سړي دپاره به امید ساتي چې الله به جنت ته بوځي او په بېدینه باندې به یریږي خو گوئی به نه ورکوي. د زړونو حال الله ته معلوم دی په کوم حال مړلی الله ته پته. بس پښتانه زمونږ د هغوی پلانې مړ شو اوس به مزې کوي جنت کې. دا خو ته گوئی ورکړه چې چېرته لاړ جنت ته لاړ او دا خو د غیبو خبرې چې حدیث ووایه یاره د الله نه امید دی چې جنت کې به امید دی انشاءالله ورسره ووایه که الله وغواړي. او کله داسې بېدي نه مړ شي کله یاره ده ورسره څه دښمني او اوس به ووایي لمبې به پېخېږي وایي تا ته څنګه پته ولګېدې جهنم ته لاړ. الله ویلی چې پلانې جنتی دی بیا وایه ښه په زور شور سره وایه. الله ویلی لکه اوس مثال کې الله د ابولهب باره کې ویلي جهنم کې دی تبت یدا ابی لهب وتب ښه په زور شور سره وایه. ابولهب کوم ځای کې دی جهنم کې. یا پیغمبر ویلی بلال رضی الله عنه پیزار اواز په جنت کې واورېدو ښه وایه وایه. بلال په جنت کې دی ابوبکر په جنت کې دی عمر په جنت کې دی عثمان په جنت کې دی علی په جنت کې نور صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین ټول په جنت کې دي. ولې دا گواہی ته دي یقیني ورکه چې پیغمبر وی ډیر لوی دیندار سره مړ شو ډیر لوی دیندار بیا هم یقیني بنه چې جنت کې دي څنګه به ها د الله نه امید دي چې کوم ځای کې وي جنت کې وي. غړ بی دینه مړ شو دا به نه چې جهنم ته لاړ یره به یره پیدا زمونږ پیسې ده یره ده کی دیش کی دیش کی به خبره کوي او دا نه جوړه جهنم ته لاړ. نو دا زمونږ د عقیدې مسله د قرآن او حدیث نه ثابته چې د چا دپاره به د جنت او د جهنم گوئی نه کوي الا د هغه کسانو دپاره چې قرآن او حدیث کې د هغوی تذکره راغلي یا د هغوی د جنت گوئی شوي یا د جهنم به د هغوی دپاره کولی شي ورسېدی که نه. نو بلال رضی الله عنه یقینی څه دی جنتی دی. اصل کې د حدیث نه څه دپاره راوړو اودس نه بعد دو رکاته کول او د دوو نه زیات کولی شي دې ته وایي تحیة الوضوء. ګوره دومره لوی فضیلت دی د دې عمل. ها بلال رضی الله عنه دا عمل یې په ځان لازم کړی و د پیزارو کشارې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جنت کې واورېدو. کله چې مودس کوي
دوبر ټیم پینې لګي چار دم چې وکړي وروسته بس دوه رکاته سلور دګې دلته نه دي چې مکوتي بري الله چې څومره زما لپاره لیکلی کوم یعنی د دوه نه زیات هم کولی شي خو کم سي کم دوه نو ده خپل یو عدد جوړ کړي الله به د لوچتې مرتبې درکړي چې کله هم چار دم کوئ نو په چار دم پسې بیا څه کوه بیا دوه رکاته مونځ کوه یا د هغې نه زیات الله به د لوی اجر درکوي د دې لپاره په اصل کې دا حدیث راو د هغې نه بعد حدیث دی خدلته بله فایده ذهن ته مې راغله مخامخ د یو سړي صفت کول دین خو شریعت منع کړې ده مخامخ صفت به د چا نه کې دوی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفت کړی که نه دی کړی دی بلال کړی دی نو مسله بیا دا شوه چې کله به کې فایده وي او تا ته پته وي چې دا سړی په تکبر کې نه پرېوځي یا دا صفت ورته نقصان نه ورکوي نو بیا کولی شي لکه دلته اوس فایده څه وه فایده دا وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ترغیب دغه عمل طرف ته ورکوي چې دا نور صحابه کرام هم کوي فایده به کې دا وه دویم دا چې بلال رضی الله عنه په هغه کسانو کې نه دی چې صفت وکړی شي نو په ده کې به تکبر راشي یا د ده د عمل به ګډوډ شي نه نو که داسې حالات وي نو بیا صفت کول څه دي جایز دي مخامخ په شیشا کوه صفت څه خبره نه خو مخامخ موږ وایو د هغې نه بعد حدیث دی وعن جابر رضی الله عنه جابر رضی الله عنه وایي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كما يعلمنا السورة من القرآن پیغمبر صلى الله عليه وسلم با منت دا استخاري دا منز پا هر کار کی دیسی خو لکسن چی منت دا قرآن سورة خي نو دا بے منت وی اذا هم احدكم بالأمر کلی چی تاسو کی سوک دیو کار ارادو کی یا سوچی لری فلیرکع رکعتین نو دو رکعت منز دیو کی من غیر الفریض دا فرض منزن علاوا ثم لیقل بید دا دعوی دا منزن بعد اللهم انی استخیرک بعلمک یا اللہ زتان مشورہ اخلما استان خیر طلب کوما استاد علم دلاسا و استقدرک بقدرتک او استان قدرت غالما چی مال طاقت راک زکی چی تک قادری و اسألوک من فضلک العظیم او یا اللہ استان استان لوی فضل غالما فإنک تقدر ولا اقدر تا قدرت لری او یا اللہ زا قدرت نلرم و تعلم ولا اعلم یا اللہ تا پویگا و زن پویگا و انت علام الغیوب او یا اللہ تا پٹو باندی پوہے اللہم ان کنت تعلم یا اللہ تا پویگا ان هذا الامر خیر لی فی دینی و معاشی کدا کار کدا کار دا کار دیجی که بدی اگر خپل حاجت ہوئی لکه مثال که دا وادا دا گاڑی اغستا دا کور اغستا دا دکان اغستا دا سفر دی پلانی ملک تا دیسی کدا کار خیر لی غوری زما دا پارا فی دینی و معاشی زما پا دین کی غوری او زما پا جون کی زما دا پارا غوری و عاقبت امری او زما دا کار دا انجاب پا لحاظ غوری او قال فی عاجل امری و عاجلی ہی کلب ایدیسی ہوئی یا ایدیسی ویلو کدا کار غوری زما دا پارا پا دنیا کی او یا پا آخرت کی پا دنیا کی او پا آخرت کی کدا کار غوری زما دا پارا پا دنیا کی او پا آخرت کی فقدره لی یا لانو زما مقدر وگرزوا ویسره لی او زما دا پارا احسان کا ثم بارک لی فی یا اللہ بیا بکی برکت واچوا وإن كنت تعلم ويا لا تتبتل أن هذا الأمر شر لي في ديني كشرت ذاكر زما دبار الشري زما بدينك ومعايشي وزما بجونك وعاقبة أمري أو زما دكار دان جام بليهاسر أو قال في عاجل أمري وعاجله يديسوي وكذاكر شري زما دبار بدنياك أو بآخرتك فاصرفه عني يلا نزماني وعلوة وصرفني عنه او ماتي وعلوه واقدر لي الخير حيث كان او كم جيكي خيري زماده پاره مقدر وگرزوه
ثم أرضني به أو بيا بي الله ما رازيكا. قال ويسمي حاجته پیغمبر صلی الله علیه وسلم داوی ویدی دعا پا منس کی بخپل حاجت ہوئی. رواه البخاری دا حدیث امام بخاری روڑے. مسئلہ دل ترالہ دا سیشی دا استخاری دا اہم مسئلہ دا وس دا استخاری منس. استخاری سے توی پا ربی کی طلب الخیر فی الشیء او استلاكي ولكي طلب الاختيار ديوشي غروالي طلب كول باسل كده يو قسم مشوره ده چا سره ده الله سره. يعني استخاره ما ندا شو جي تا الله تداوي چي يلا خبل خبر ميتا تسپاره لي دا نو پس كي چي خيري اگر تو خايا او ده پا اجماع دا علماء سر سنت تا استخاري دا منسده سنت تے یعنی واجب نہیں سنت تے. حکمت پا دی کسے دے اولی دی استخاری منز کو حکمت دا دے چی انسان خپل طول کارون چاہتا ہوا لکی اللہ تا او اخپل طاقت او ہر سنوزی او اللہ تا زانا جزے کی چی اللہ زما طاقت گورے نچلی زما علم پکار نرج زنیم پوہ یا اللہ تپوہے زکم زورم یا اللہ تطاقت وری زفقیرم یا اللہ تغنی. حکمت پا کدا دی چی دی انسان عجزی را کاری جل اللہ مغید او دید اللہ پا مخی عجزی ہوکی. دی استخاری منزولی کی سبب نو سببی دا دی پا آغ کار کی دی استخاری منز کی گی چی انسان تا بکی پتہ نہیں چی کم بغوری او کم بنی غورا کم بغوری او کم بنی غورا دیدی دی پر دی استخاری موسکی خدای دی ساتی چی دا گوری صرف پا مندوبات او مباحاتو کی مباح کار کی بکی واجب او حرام او مکروح کی استخاری نکی نا وہ جو سڑے دی استخاری منز کی سار منزل اللہ رشم ہو کرنے واجب کی ہو نکی یا دی استخاری منز کی جرہ سگرٹ پرے دم ہو کرنے یا دغشن مکروح کا وہ یوشی حرام دے بتاوے بھائی کی استخارہ کم زکی دا یوشی واجب دے بھائی کی استخارہ کم زکی دا ہم مباح کار دی نہ واجب دے نہ حرام دے نہ مکروح دے مباح دے دی کی بے بیا کے او مندوب کار چی کم دی مستحب پاگی کم کی دی شی کلا او سڑے چی مستحب کار کو شریط وی ویکا نو استخاری تیسے زورت شو استخاری تیسے بگی زورت رات لی شی چی کلا دیر مستحب کارون یوزی شی او تی استخاری دی دا پارا کی چی کم یو مخ کی کما بیا سید درشن کلا کلا فرضی عبادتو کم کی دیشی لکا مثال پا سکی لکا اس وقت کی حج لزمان دی کا للاڑ شمعو کنا لکا مثال کی خبر ہوتا را گئے چی پلا رکی سر ہوتی دی ڈاکوان دی پلا رکی ڈاکوان دی چی سوک حج لزیا ہوئی پہ عملے کے دی استخارہ اکڑا دی کا اللہ حج للاڑ شمعو کنا یہ استخارہ دی دا پارا اکڑا چی حج لزیزی زن سر خو ملگری بوزی دا سپر کرن چی دا پلانی زن سر ملگر اکم پا سپر کیا ہو کنا دیسی کیوز استخارہ کی دیش وہ پا اصل دا واجباتو کی او محرماتو کی او مکروحاتو کی استخاری نکی ورے استخارہ پا مباح کر کی پس کی مباح کر کی یو اہم فائدر تبین کو اغدا چی کلم استخارہ کئے چی گوری ستا ذہن خالی صحیح خالی لکہ یہ انہیں سڑے استخارہ کئے یہ اکاری غورہ کڑے ہو بے استخارہ کئے نا خوب لازم تا آگا ترب تو مائلہ کیے کسی کی جا غورہ کڑے پوشوئے ہو کنا نو چی استخارہ کیا ذہن دی صحیح ذہن دی خالی حدیث کسی دی اذا ہم ما دا مجھے تیر شکن دا موچی بس چی میں ہوئی
اذا هم احد تاسو کی یو سړی دی یو کار د کولو سوچ کی زین خالی دی او بس یو دا کار او چی څنګه وی کوم او کنه نو ذهن خالی ساته او دا ولنتی او تربت ما اله نو بیا به ورستم ته دغه تربت کیدی شي ما اله بل مسله عوامو کی دا مشهور دی استخاره به الکه چې دوه خبري یو دی طرف ته بل دی طرف ته دی کی کم یو کم ویل به استخاره کوي دا غلطه خبره چا ویلی چې دی استخاره استخاره یو کار دی اون بکی استخاره وکړه چې خیر بگشتی وکړه تو خیر د الله نه غواړي نو دا هسې د عوامو کې مشهوره شوې ده او که مولیانې بیانې هم کمزوري خبره و استخاره به هله کوي چې دوه خبرې ستا مخې له راشي نه لازم نه چې دوه خبرې به راشي یو خبره ده خو استخاره پکې کولی شي بله فایده د استخارې نه مخکې به استشاره کې استشاره څه ته وایي مشورې ته نو د انسانانو سره مشوره د استخارې نه مخکې ده انسانانو سره مشوره دا د استخارې نه مخکې ده اول بکینی چې کوم خلک پوه دي مشران دي د عقل خاوندان دي د هغوی سره به مشوره وکړي یاره داسې یو کار دی تر سوی مشورې به والي اخري خبره بیا په دې ختمه کړي چې مشوره به د الله سره وکړي په دې مشوره کې الله ډېر برکت اچولی دی ځکه علما وایي چې استخارې نه مخکې مشوره به وکړي او الله پیغمبر ته ویلي دي وشاورهم فی الامر اے پیغمبر د دې صحابه کرامو سره مشوره کوه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره اوچت انسان دی او څومره د اوچت عقل خاوند دی او هغه ته هم الله وایي مشوره کوه او دا کوم سړی چې د ځان نه داسې هوښیار خان جوړ کړی نو دی همیشه ډګرې خوري همیشه ډګرې خوري نه د پلار سره مشوره نه د عالم سره مشوره نه د ملګري سره مشوره نه د استاد سره مشوره نه د تجربې والا سره مشوره نه وي زه کوم انجام بیا دغه راوسي چې دې تاواني شي نقصان وکړي مشوره ګوره لکه اوس موږ لس کسان کېناستو لس کسان مشوره کوو او ته یوازې ناسې کمره کې نو ستا یو عقل دی څومره عقل دی یو او دلته د لسو کسانو عقل راجمع شوی نو دې کې به څومره برکت وي چې د لسو کسانو عقل راجمع شي او هر یو خپله تجربه بیان کړي او هر یو خپله خبره بیان کړي نو ځکه په مشوره کې ډېر خیر دی بلقیس پیژنې بلقیس د سبا خار چې کومه مشره وه د سلیمان علیه السلام په دور کې هغې مشوره کړې وه نو ځکه ګوره فایده ولا ورکړه مشورې چا سره کړې وه خپلو وزیرانو سره یا ایها الملأ کله چې انه من سلیمان وانه بسم الله الرحمن الرحیم الا تعلو علی واتونی مسلمین نو هغې مشوره وکړه چې کله سلیمان علیه السلام خاطر افتونی فی امری تو سوې مشوره راکړه او فرعون مشوره نه کوله دی وی رای دکه دکه مجید ما رای ده تباه شو هلاک شو نو په مشوره کې ډېر لوی خیر پروت دی مشوره به وکړي بیا به وسکې بیا به استخاره وکړي مسله به درته بالکل واضح شي د حدیث کې واضح وي چې څو رکعته لمونځ به کوې دوه د فرضي نه علاوه نو دا مسله بله یاده کړه یو سړی دی وایي زه د ماښام لمونځ کوم بیا به وروسته دعا د استخارې وغواړم نه مازدیګر منځه پسې به د استخارې دعا نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خص فوی من غیر الفریضه دوه رکعته لمونځ به وکړي د فرض منځه نه علاوه د دوه رکعتو به د هغې نه علاوه وي بله مسله
پدې دوه رکعتونو کې خاص صورتونه نه ثابت لکه بعض داوی کنه پلانې صورت پکې وای او پلانې پکې وای دا بی دلیله یا کمزوری خبری چی هر صورت چیلی بکی ہوئی هر آیت چیلی بکی ہوئی بلا خبره یو پیر دی استخاره اکڑا اس دی محسوس نکو بیام تپ کشمکش کی بیوک بیوکا بیوکا نو تکرار د منځه د استخاری جایز دی تکرار د استخاری د منځه سه دی جایز دی د دعا به سټیم کې کوم دعا چې موږ ذکر کړه نو بعض علما دا وایي وي دا چې کله ته په آخري قاعده باندې کینی التحیات دې ووي درود دې ووي دعا دې وغوښته اوس به دا دعا ووایې یعنی منځه کې دننه به وایې کوم ځای کې به وایې منځ کې دننه او بل طرف ته علما وایي نه وایي سلام چې وګرځې د هغې نه بعد به وي او مضبوطه خبره هم دا ده وجه دا ده چې د حدیث کې دا دي وایي دې دې دوه رکعته لمونځ وکړي ثم بیا دې د بیا ثم دلالت کوي په دې باندې چې بیا د منځ نه بعد دې بیا د دعا وغواړي اهمه مسله یو سړی دې د دعا ورته نه دی یاده او ډیر ته بنه یاده د زما بدګماني نه ده حقیقت ته زه پیژنم د پښتانه خپل چې د اسکارو په باب کې څومره تکړه دي نو ډیرو ته به دا دعا نه یاده هغه د مسلې واورېد او بله مسله ورته مخې ته راغله یاره اوس راشي استخاره کړو خو ما ته خو له دعا نه دی یاد زه خو یې لا یادوم نو دی د کتاب نه یا د پاڼې نه دعا کولی شي د هغه وخته پورې چې دی دا دعا یاده کړي دا چه تا یاده دلتا؟ تا تا یاده؟ اوی با اللهم این کنت تعلم بارك الله فيك تا بكري غور اغا عبادت اغا اذكار سړی ته خیا دي چې عمل پی کوي لکلو لکوز یو سړی دی جمعه ته چې رنوزی شریع اذکار وي جمعه ته جوزی شریع اذکار وي دی ور سره وي عادت شوی عادت دا چرته نه یریږي موږ پر عادت شوي یو کله نا کله چې د کور د دروازې نه زه راوځم که نه نو هغه دعا ووایم هغه جومات ته وتو چې کومه ده او بیا رات د کور هغه ویل غواړي انسان عادت شي کله چې د دې اذکارو سره عادت شوي کور ته نه لوځي دا وایه کور نه لوځي دا وایه جومات ته نه لوځي دا جومات نه لوځي دا باتروم ته نه لوځي دا وایه باتروم نه لوځي دا وایه سحر دا وایه ماښام دا وایه منځه پسې دا وایه بیماری په وخت کې دا وایه خوشحالي په وخت کې دا وایه نو دا به راته یاد وي ځکه چې ته یو شی چې عملي کې سړي ته یاد شي او چې درس کې اوري او سر ودړقې او بارک الله او ماشاءالله څومره ښکلي دعاګانې دي ښکلي خو دي خو د هغه چا دپاره چا ته یاد دي خو دي ښکلي کوم سړی چې په دې اذکارو باندې عادت وي ورب الكعبه د کعبې په رب دې ته قسم خورم دومره خوشحاله ورځې تیریږي چې سوچ یې مه کوه دا تجربې خبره زه تاسو ته کوم دومره د خوشحالو ډکه ورځې ده الله یې د غمونو نه ساتي د بد نظر نه الله ساتي د جادو نه الله ساتي د نورو آفتونو نه الله ساتي په ژوند کې ورته الله برکت واچي په بچو کې ورته الله برکت واچي په کور کې ورته الله برکت واچي چې یو سړی کور ته ننوځي ذکر کوي یو سړی کور نه راوځي ذکر کوي ده په کور کې برکت نه یو سړی ډوډۍ ته کینی ذکر کوي بچو ته یې خورې ښځې ته یې خورې
بیا چې ختم شي بیا هغه ذکر بچو ته خو ټولو ته کولی د سحر دعاګانې دې ووایي، ماښام دعاګانې دې ووایي. اوس لکه اوس مثال کې موږ نن د ماښام اذکار وایي، د سحر اذکار به کله وایو؟ چې کله سحر راوخیږي. کله سحر ته هغه اذکار وایي، ماښام دې دا ووایي، د دې په دې منځ کې به تا ته هیڅ شی نقصان نه درکوي، الله به دې ساتي. صحابي چې راغی یا رسول الله وی لړم چې چلی یم د شپې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ذکر به یې نه ویلی، نو بیا ورته ذکر وکړو. په دې باب کې الحمدلله موږ دا کتاب لیکلی دی، او انشاءالله دلته به هم دې ملک ته به هم راشي. داسې مفید اذکار موږ راجمع کړي دي دپاره دي چې زموږ د دې خویندو وروڼو د ژوند د خوشحالو شي، او الله د هر مصیبت نه بچ کړي، الله د هرې مسئلې نه بچ کړي، زموږ د ژوند بې برکته شي. ځکه چې د الله ذکر پکې نشته. د الله ذکر کم زه تپوس نه کوم څوک ودروم نه چې یو ته را پاسې ته ووایه، یعنې ډېر خلک به راښکاري شي، خو ځان له جواب ورکړي. کم یو سړی په موږ کې هغه شرعي اذکار روزمره اذکار وایي، کم یو ته پوره یاد شي. دلته یو څو د شمار ملګري وایي چې هغوی ته به د دعا د استخاري یادې، نو ستا په کار کې به برکت ته کم ځینې راشي. ته د الله سره چې ته مشوره نه ده کړې د اوسه پورې، تا د اوسه پورې الله سره مشوره نه ده کړې، تا د الله نه خیر نه دی غوښتلی. دلیل پیدا دی چې تا ته هغه دعا نه ده یاده د استخاري. نو دا مسله یاده کوي چې د استخاري دعا د یادولو پورې انسان د پاڼې نه او د کتاب نه ویلی شي، یا موبایل کې ډاونلوډ کړي د هغې نه ویلی شي. د دې سره بله مسله د دعا چې کوي، لکه یو سړی دوه رکعته وکړو به دعا کوي، اللهم انی استخیروک بعلم واستغفرک، دې کې لاس اوچتولی شي، دې کې لاس اوچتولی شي. دعا کې به زیادت نه کوي د ځان نه، ځکه چې دا دعا دقه شان د چا نه ثابته ده؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه. نو چې د پیغمبر نه دقه مره ثابته ده، نو په دې کې به نور ټانکې منکې نه لګوو. دقه الفاظ به بعینه وایو، صرف که پکې څه زیاتېږي او کمیږي نو هغه به صحیح، هغه حاجت کم حاجت چې غواړي، لکه اوس یو سړی اللهم انی استخیروک من قولی گیاری، اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي، يا في ديني ودنيا ومعاشي وعاقبة أمري، إن كنت تعلم أن هذا الزواج دا ودا دا بقي زيادة شو، يا هذه السيارة، يا هذا البيت، يا هذه الوظيفة، هذا العمل، أربيك ندرس بختوك هو إيس خبرنا إيس حرج بقي نشتي. ته چې کوم کار کول غواړې پښتو کې ووایه، الله پرې هر څه پوهېږي، او باقي دعا به یې دقه شان ووایه څنګه چې ده. نو په دعا کې به زیادت نه کې. بله مسله دا په هر وخت کې جایزه ده، تر دې چې کوم چې ممنوعه اوقات دي. ممنوعه اوقات کمې ودي؟ سحر منځ نه بعد نور راختو پورې، ماسپخین چې کله نور د اسمان په منځ شي د زایله کېدو پورې، مازیګر منځ نه بعد نور ډوبېدو پورې، دغه ټیم کې هم کولی شي. ځکه چې سبب یې دی، بل ستا ورته ضرورت دی. لکه اوس یو سړی دی، یو کار کوي تعدید، ته ورته نه اوس یې مه کوه، اوس دا موز مه کوه، اوس دا موز مه کوه، دا ممنوعه وخت، هغه کار به دې څه شي؟ ابه دې ضایع شي، ابه دې پاتې شي. بله مسله اهمه، استخاري ګورې د نورو دپاره نه کېږي. دا زموږ په ملک کې مولیانو تجارت جوړ کړی دی، ته وایي تجارت. ډېر کسان ما ته ټلیفون کوي، بې شمېره یې ملاوي، یاره زما دپاره دې استخاره وکړي. نو د دې داسې مثال دی، یو سړی دی واده کوي، او بل ته وایي که دا جنۍ ته وکتې، نو جنۍ سره به ژوند ته تېرېږي، زه ورسره تېرو. جنۍ لیدوله به وایي ته ځي، مسله ستا ده، استخارې به درله زه کوم. خو دا د مولیانو تجارت دی، دا
دم ساتل واری کنه دم ساتل واری و پیر ما یو مولاتو دلت ری دلت پا دی جامع امام کی پروت تی یونوشتی کی داکت جامع ایرپورٹ سره نه کلو نوش او دا حکومت طرف نه خرچی ورسو ملاوی گی اللہ دی حکومت لی خط طاقت و اجر ورکی دا باہر نه کسان راولی و بیپی سبقونه وی و بیتی علماء جوڑی و خرچی علم ورکی ورس او بچی علم راوست اگر زوان بگی دا کلو نو پروت تی یه روزو تا ما یوزی که اوی ما یه گوره دا دوم را تا پروتی دیجی که دا دوم سبق دیوی چرت یه جمعت نیم که بیان کوا سی دی خلکو لگو فایده هور که کنه کنه زیب دا که پورین خطه خیط ساته و دی جامعه کم پروت دی دا پاره چی رالتا مسئله روانه دا پیسی را روانه چی دقه شانی ما توی ما توی از را زور دی جرت یا بوی دا ساته و یا بدا که کارو نکی درسونه بکی درسونه سر خیط ساته نکی زبا درسو کم سو پیسی ما تو ملاوی کی دا وارا و دا خز ما زبا ساللہ جب اگی ساتھ دا گشا نو آل تا باز امولیانو دا تجارت جوڑ کلے گا تالبا استخارہ کی نو تا بصور کیا نی جیب خوب کرے گا پری خوصنی کی چی خیٹ سپور غوڑا نی پاگی استخارہ کی نا نو تا خوبولا خیٹ غوڑے گا سخوب کے نو دای جیتا بس تراش از بستا با استخاره ویشی و استا با دغه ویشی و ابل از یو کس ما در تلیفونو کو وی زمان یو کار تیراده ده نو مایزه سه خیزمتو کم وی جیتا کتله ویچی دی که بخیری و کنه نو مایی تا غریبانو تا گونه نیشی دادی مولیه نو دادت کلی دیسی دی دیکھ چی دی مولی سے بزیوری چی مولی سے بزکسکار آگو یا زبی دلو گورم زبی دلو گورم غل معلومی ورک شیو سامان معلومی پنوک کی گوری او دیجی تا گور او دلتا گور او دا بدا رخ کارش او دا بدیسی رخ کارش نو دا مسئلہ یاد کئی چی استخاری دا نورو دا پارا نکی دا زان دا پارا بسیر پی استخارا کیا دا زان دا پارا بلا مسئلہ کی گی بس دا اہم نقطہ یعنی ما دا استخاری منزو کو سب کی گی یو خدا پا عوامو کی مشہور دا سب کی گی خوب بینی دا دی خبری نصرشتی و نیخ پیشتی کی دیش کی دا یو سڑے دے یو کار بارکی دا اللہ نے خیر گوختو اللہ و تا خوب کی او خوچ کوئے کی دیش خو حدیثونو کی دیش اسا خبر ندر آگلی چی دے با لازم خوب گوری نو زکر زمان دا اکثر بکی دیش بیا ہوئے وی استخاری موز با دا شپی کے ولی چی تبی او دیش انو خوب بوینی نو دا شپو سر خاص کولن بے دلیل جی او بے خوب کی لی دا دم بے دلیل جی خواہ و یو طرف تا با دی ظلم اتمین شی دم کی دیشی دم سده کی دیشی نو سڑوی سبا کو مثال دل در کم خبر بخوازه اش و زگاڑی علم زان لی مالک سر ملو شم اگر توی جدا ہو جی با پنزو زریا لی گاڑی موکا تو کورتر علم استخاره موکڑا سہر چلانا ماں سڑی ہویا گاڑا پو ماں خرس کرے یا سہر چی بسی ورلم آگوی نا پنزو زرن دا زپا او یا زر خرسو مو دا دیسی او دا دغا او دا پوشی چی داگا تا اللہ تویلو چی یا اللہ که خیر پکی نینو زمانے وارا وا کورا نبکی خوب لی دشتی نزلم اتوین شیو او چی ورلم اکارن اللہ وارا او کنا تا دعانو کلی چی اللہ وارا وا اللہ دن وارا پا دی نقطہ بانے گوری دیر خلق نیدی پوہ پا دی مسئلہ دلتا خواہ یا اللہ دا دکان لما کبکی خیری آسان ہے لیڑی مسئلہ ٹول آسان ہو ہر سپا آسانی سروشو نو بس انشاءاللہ دی کی سرے دی کی خیر دے زکی چالتا تا بدعا کی سوئی فقدرہو لی یا اللہ کی خیر پا کینو زمان دا پارے مقدر وگر زوا
ويسره لي زما د پاره آسان کا ثم بارك لي في بیا بگی الله برکت واجو الله تا آسان کو کنه نو لازم نری چی تب خوبی نی لازم نری چی جلو بیو تربتو موجو من کی گونا کدا کار تا تا آسان شو کولی نو پوشی چی اللہ تربنا تسشو آسان شو کدا کار دن پس طریقه گڑ وڈ کی چا سر چی بیا که کلوی خرسو میں کلوی نخرسو میں یا پکی دا حکومت تا تربنا مسائر ہوا تا یا غا سڑے چر تلالو یا ٹیلی پون لو چی تی رابطو سر نکی پوشی چی دا طول خبری چی منز کی رازی نو دا کار اللہ تا نا علی نو بس گلے شتی پوشوی پا دی مسئلہ کنا نو استخاری چی دی اکڑا پا اللہ توکل او ذکار کوا که آسان شیو اللہ طرف نا آسان شیو دی که نو آسان شیو سمسئلہ پا گرارا پوشی چی تا استخاری کڑیو اللہ اوستا نا علی پا دی استخاری پا دی مسئلہ باندی زا علی بصیرت انویم چی دی خلق بینی دی پوا بلکہ اگوی دیتا انتظار کئی چی اور سوحی برایشی او خوب بینما او زلب یوتر تمت مگنا تا چی دی استخاری منزکو دا دینا بعد وزگورا کدی کار کی خیرو اللہ بیدا تاسان کی او کبا کی خیر نو نو اللہ بیدا نا اللہ بیدا نوالی نو دا دی استخاری اہم مسائلو دی استخاری اہم مسائل دا غینا بعد الفصل ثانی کی حدیث دی دا تیرشو حدیث سے بیانو کدا صحیح بخاری کیو نورو کتابونو کی مشتی الفصل الثاني كي حديثي عن علي رضي الله عنه علي رضي الله عنه وي حدثني ابو بكر مات ابو بكر الصديق ده خبر كري ده وصدق ابو بكر او ابو بكر رشتي ويري ابو بكر الصديق ده رشتي انسان ده رشتي ويري وز ده علي رضي الله عنه چا تزكيه كي ده ابو بكر الصديق رضي الله عنه وروافز خبيسان اسی دشمنان کری ہوئے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا علینا پا زور خلافت اگستے رہے نو چی پا زور دی خلافت اگستے رہے ناغدل تسوی چی وصدق ابو بکر و ابو بکر رشتی نے رہے ویلے بیشی یار ابو بکر صدیق ظالمی انسان دے زمان سر دا ظلم کرے دا پا یوزی کی ندی ویلے دوی دا دشمنیانی پیدا کری رہے خبیسانو وی علی رضی اللہ عنہ چی ابو بکر ما تویلے او رشتی ویلے دا ابو بکر ابو بكر سويلي رضي الله عنه ويت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر وريدلي ده ما من رجل يذنب ذنبا يوسري چي كل گناوك ثم يقوم فتطهر فيتطهر بيپاسيدو او ودسيوكو ووريدا خبره یو سڑے دے گناہ اکڑا گناہ اکڑا جی کم گناہ دے ہر گناہ بیا پاسی دوسری چلی اکو او دسی اکو ثم یصلی بے منزکو ثم یستغفر اللہ بید اللہ نبخانو اختا الا غفر اللہ لہ اللہ بوتا گناہ بخی بیا پیغمبر دے آیتوی سورت العمران کی دے مؤمنان صفت اللہ ذکر کردے دے والذین اذا فعلوا فاحشا ادی مؤمنان نے جکر غلط کاروشی او ظلم و انفسهم یزان سر ظلمو کی ہر قسم گناہ چیو کی ذکر اللہ اللہ ورطر ایادش نوچہ اللہ ورطر ایادش اسی چلو کی فاستغفروا لذنوبهم دخبل گناہ دا پار بغانو وڑیو اللہ او بخی دا حدیث امام ترمیزی امام ابن ماجرہ وڑے دیتا دا حدیث دی حدیث کی جکر مون ثابت تے دیتا صلاة التوبہ ویلے کی اسی چی مونز دا توبی مونز نو چی کل دنم گناوش لکه یو سڑے دے ولیادو باللہ زیناتیو شو یو سڑے دے دروگی ہوئی دوکے ورکڑا پاس ڈاریک او دسو کا دورکات منزو کا اللہ نبغانو وڑا اللہ بتا گناو بار داغین بعد حدیث تے وعن حذیفت رضی اللہ عنہ حذیف رضی اللہ عنہ وی كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى پیغمبر صلى الله عليه وسلم تجيب كلا يو كار سخشو نمونز بيوكو رواه أبو داود دا حديث أبو داود روڑه دا تاريخو قرر دير ملگرو تنه دمالو
کار چې وته سخت شي بیا په کپیل پسې منډه کړي، کار چې سخت شي په خان او ملک پسې منډې وهي، کار چې سخت شي په مالدارانو پسې منډې وهي، کار چې سخت شي تاڼې ته منډه کړي، کار چې سخت شي حکومت پسې منډې کړي. او دا تیری چې راشي هره د بادشاهانو د بادشاه سره خو رابطه وکړه بیا ته اسانه کېږي. حذیفه رضی الله عنه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې به کله یو کار مشکل شو سخت شو بس لمونځ به وکړه الله ورته اسانه کړه. نو دې ته بعض علما دا وایي صلاة الحاجه د حاجت لپاره لمونځ، او صلاة الافات او صلاة المصیبه. اگر که دا نومونه نه دي ثابت خو دا مسئله ثابته ده چې د مصیبت په وخت کې لمونځ کول د دې سره الله مسئلې اسانوي. په قرآن کې الله سوي واستعینوا بالصبر والصلاة، مرسته غواړئ په څه سره؟ په لمونځ کولو سره او په صبر کولو سره. نو دغه آیت کې هم دا مسئله پرته ده. مؤلف رحم الله دا حدیث دلته څه دپاره راوړو؟ دې دپاره راوړو وایي چې کله د تم څه مسئله ګرانه شي نو څه کوه؟ لمونځ کوه. د سلف صالحینو بشماره واقعات موږ ته الحمدلله ذهن کې دي اوس، خو دا ټیم هم په ختمېدو ده او خبره به رانه اوږده شي چې کله به هغوی ته څه مشکل لاړې ډایرکت به د الله سره رابطه وکړي، دوه رکعت به وکړي الله به دا کار ټول اسان کړو. دکه شان چې تا ته څه مسئله راشي، څه مصیبت ته باندې راشي، څه غم ته باندې راشي، لمونځ وکړه الله به دغه مسئله اسانه کړي. وعن بریدة رضی الله عنه، دا حدیث امام ابو داود راوړی. وعن بريدة رضي الله عنه بريدوي أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا بلالا يو پير سحر پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلال رضي الله عنه رو غوختو وتيوي بما سبقتني إلى الجنة تو زمان مخي جنة تتلي ما دخلت الجنة قط إلا سمعت خشخشتك أمامي. بلال وزيج كلم جنة تلارشم يعني وينم نستد پیزار آواز بکی او رما دا کم کار کیا تدیسی. نو دی حدیث کی اغدو کارونه وکو وی یا رسول اللہ ما اذنت قط الا صلیت رکعتین. یا رسول اللہ جی کلم زا ازانو کم نو دا ازان نباد و دا اقامت نمخ کی لازم دو رکعتا کم یو دا کار کم. وما أصابني حدث قط إلا توضأت عنده ورأيت أن لله علي ركعتين. أو تكلم أو دس ما تشي نداريك أو دسكم بيا چار دامكم أو دامي بزان لازم كردي جزا بدو ركعتكم دادا الله حق بما بانت پیغمبر صلى الله عليه وسلم تخخا بهما جديد لا ستجنة مكي تلي ورسوم رأوچة عملت چدی ملګری ته دی خبر کم کم عمل اذان او د اقامت منځ کې دوه رکعت کوه او دویم چې اودس دی وکړو بیا دوه رکعت کوه. هدا مسله به کوم ضمنن راله هر وخت اودس کې اوسه. لکه چې دلته بلال رنسي وي وایي کله چې زما اودس مات شي زه بیا اودس به وکړم پاک اوسه. بل د مرګ ژوند هم پته نه لګي او د هر سړي دا ارمان دی چې ما له مرګ په څه وخت کې راشي چیزی سپایی پا او دست که مولا سر ملاقاتوش. دا حدیث امام ترمیدی رحم اللہ را وڑے اخرین حدیث پا دے باب کی وعن عبداللہ بن ابی اوفا عبداللہ بن ابی اوفاوی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی من کانت له حاجة الى اللہ او الى احد من بنی آدم لچاچی سحاجتی دا اللہ نے واری یا دا آدم پا بچوکی چاہتا سحاجتی فليتوضا او دستوكي فليحسن الوضوء او دستوكي ثم ليصل ركعتين بيد دركات منزوكي ثم ليثني على الله او بيد الله سنوي وليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بيد بيغمبر ماني درودوي ثم ليقل بيد دعاء غوري لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اسالك موجبات رحمتك. يعني يا الله زستان أغا كارون غوالم جل أغيد لا سبستا رحمة بمارا وريقي وعزائم مغفرتك أو ستابا خانا غوالم والغنيمة من كل بر أو دهري نيكين يا الله ستان برخ غوالم والسلامة من كل إثم أو دهري قنان من بجساتا بسلامة ياكي مساتا لا تدع لي ذنبا إلا غفرته. يلا
یو گنا زمان ما پرید طول گناون را توبخا ولا همن الا فرجتا او یلا زمان یو غمون ما پرید غمون را طول اسان کا ولا حاجتا هی لکا رضا الا قضیتها او یلا هر حاجت چی زمائی چی تپی رازی ناغ زمان دا پار پورکا یا ارحم الراحیمین اے رحم کون کیا دا رحم کون کنا دیر یا خر رحم کون کیا یا دیر رحم کون کیا دا حدیث امام ترمیدی را وڑے دے امام ابن ماجی را وڑے دے خانو پا دی کم اگر دا حاجت اگر مسئلہ را چاہتے ہو مشکل جوڑ شی خود دا حدیث سندن کم زور ہے آگا حدیث سیو اگر امام ابو داود چی کم را وڑے چی چاہتے سا مشکلی نسے دیو کی دو رکات مونج دیو کی خود دا دعا چی دو رکات دیو کی دا دعا دی بکی ہوئی نو دا حدیث سندن کم زور ہے او معمولی کم زور ہے محدثین وی اسناده ضعیف جدا سند انتہائی کم زور ہے نو ہر دعا چلا اللہ نگو آرے کولیش خدا حدیث شید سندن کم زور ہے پا دی سر دا درس مختتام تورسی دو دا باب مختتام تورسی دو پر روان درس کی بیڈیر اہمی مسئلی دی باب صلاة التسبیح تسبیح دا منزم مسائل او بیا باب صلاة السفر دا سفر پا دوران کی با منسنگ کے او سمر بے کے دا طولی مسئلی با انشاءاللہ پر روان در رسولی کی بیانو اللہ دی من پا قرآن و حدیث من دی پوکی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.